خرابستان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته د غل باچا نظام او د غلو ځان له وزیرو د لوښو د لرګو د اوبو ځان له وزیرو د سپو ځان له وزیرو د خرو ځان له وزیرو خو په سترګه د سړي پکې چا نه کاته انسان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته دا دلته چې میلې وي هلته داسې عدالت و د هر یو غرضي سره په لاس کې حکومت و ورک شوی حقیقت و د دروغو سلطنت و قرآن به شو خوړلې په بدل کې شهادت و رشوت پکې بیخي حلال ګڼلې شو رحمت و موقع پکې د هر لوټ او تالان سوچه نعمت و رښتیا او تعلق او غم خاده وي سود او زیان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته دولت چې به دې ورکړه بدماشي به دې کوله دا پیل کا هغه پاس کا ماشټري به دې کوله قتلونه او ډاکې او لوټماري به دې کوله د سمګلینګ میلاوټ هیراپیري به دې کوله دوکې به دې کولې غداري به دې کوله غرور د عوامو لیډري به دې کوله رښتیا پکې د پیر مذهب کنځلو دین ایمان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته په تخت چې به د ورځې قصاب غوښې خرڅولې د شپې به پسپو جبې د چړو په شان مږلې په خلکو ته مرض او ناعلاجې لګېدلې قاضیانو به په مفته کې خوړله سپو څټلې هر ځای چغې ختلې چې روس راولې یو ځلې ناراستو د اکبر باچا بشخون نه شو وهلي یو رسم و د ګس سره د ټوکي د راښکلو بل رسم روزانه د هر یو شي د ګرانولو خو سیر ته اخستو او کیلو د خرڅولو چې سر مې ورښکاره که د سکه مچي دوکان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان کې مې راویسو د زیري بینکه ټیکټر په ما پسې 3 لاکه شولې قرض رجسټر او ما ته پکې شمار شولې په 10,000 کې زر وې نورې د ایجنټ د ایم سی یو او منیجر په دې نقدو میزان له یو زوړ ټرک برابر دا نیم د ډریور او دا نیم د کلندر هر چا به وی چې ګوره یاره نه وینو چې خان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته نو جیل ته د املوکو ټول کې لاړم په لانجه کې ټیم د ډګلیبو او د دالو په ناشته کې لپکې شریف ته او بدماش ته په کاسه کې واړه مجرمانو په مزه او په نشه کې یو دیوال پیشي به خامخا او په هفته کې وروره خو موږ سیب لیدلې نه دی په موده کې په خوب کې براته کله ناکله د زندان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته چې دا لانجې خو مې وینو بس جوړ مې بغاوت کړ اواز مې پکې پورته د یو ځان له حکومت کړ آغاز مې په نامه د سادهګانو سیاست کړ په دې اکو دوکو باندې راجمه مې دولت کړ رابیل مې د ملنګ د کن په شان ولایت کړ شاهي د خرس ورلی وه هفتوار مې وزارت کړ د نور ځمکې اتګې او د بریتو پهلوان ته په ملک چې داسې غبن کاتوي او جنجالو یو آډټ مقرر د دې دپاره د پړتالو پیره به یې ورته وې راپشه کړې به یې مالو دوی سره حساب کتاب کول د چا مجالو دا هر څه به یې ورک کړه په قلم کې کمالو ګیدړ به په حلالو چې پکې حضرت جلالو څه خلک تختیدار عربستان او څه جاپان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته د دې سر ناراضه د هغه سره پورې غلو کمزوري ناراضه د زوروره پورې غلو ماتحت نه راواخله د افسره پورې غلو راتاو شه په بابو د سټور کیپره پورې غلو په هر ځای هر سړی د خپل هنره پورې غلو په یو ګاډي کې ټول د کلندره پورې غلو وروره خزانه د ملک ویشتي و تالان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته پراته د اسلاملو په دکانونو منبرانو او داسې خرڅېدل چالوګان او کچالانو بعضې لیډران نوې لوټۍ تړلو ځان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان ته خور په هره څانګه یو زیړ تار لکه د جالو خور په هره څانګه یو زیړ تار لکه د جالو دې IMF ته ګوره داسې یو مثالو قرض پکې ترجمانې ماضي شان حالو سود ورپسې ریبرې ترقي و کمالو ځمکه هېچ چا نه لید اسمان ته به یې خیالو سم لکه چې پرچم یې ستاره او هلالو هېڅ نه و په ځمکه مونوګرام ته عنوان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان پیشو پکې ورک شوی و یو ځلې د باچا نه نپري شوه د پولیسو له تاڼې نه را روانه شورو نه شزره شو د وقو د ابتدا نه راسر شو د ځنګل په لټولو سرګردانه چې کله د ځنګل نه راواته ستړي ستومانه د ځان سره یې اتي ورانیولې وه او رضوانه اتي به په ژړا شو پیشو به یې ځان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان هر چا وی چې ارمان دی زما ګرانه ناپرسانه تاوان دی او تاوان دی زما ګرانه ناپرسانه کم شی دی ارزان دی زما ګرانه ناپرسانه شک دی په ایمان دی زما ګرانه ناپرسانه هر چا وی چې خدای پاک خیر مې کې ایمان داسې جنګ ببرې شانه دتو په دې کور کې چې هر یو ګاونډي به ترې ولاړو سم په اور کې خپلوانو ته هنر د منظري غوندې په شور کې پردو ته د ګیدړ نه هم کمزوری و په زور کې بعضو مسلې مساله کړې به پیغور کې مخونه خلکو یو بل له تور کړي و په تور کې وروره ملامته پکې هېڅ چا نه وی ځان څنګه چې د دې نظم ټپنه ختمېده داسې د قانون سره تپنه ختمېده روزانه وهلې شوه چاپنه ختمېده وروره د نقلي روپو ټاپنه ختمېده سودو ختم شوي منافه نه ختمېده ځکه په غربت کې اضافه نه ختمېده خلکو پکې یو بل تختو افغانستان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان په نیم کلي اختر او په نیم کلي کې روژه وه په نیم کلي باران او په نیم کلي کې سوکړه وه ژبه یې پښتو جالندري ترانه وه چې نوم یې محکمه وه نو د هر طرفه غله وه دفتر کې د بجلۍ خو د ډیوې لاندې تیاره وه د هر یوې ډډې یوه ګرانه معمه وه ما ویل که زه په ویښه یم راغلی پاکستان ته نو بیګا په خوب کې تللی وم ښار ناپرسان